دا دواړه فریقینو ترمنځ یو ډیره معمولی تنازع بس یو شول چې دی الګ چرته بل جنې سره نکاح تړلې و ما دي خپل لکانو ته سو کتل د جما لکان پاسې دل چیرې بس کینونه د ځای خطرناک دي اټو پکې تمنچې دی روخکلی وی غډه زولي بیا زما د وراره ورغله چر زموږ تاسو مې کې څه د سې خبره راغلې ده زموږ کور مخه د یو وارن سالور 15 واره تاسو ټوپه کې راوړلې زموږ تاسو مې کې څه خبره بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال چې ډیر بخون کې مهربان ذات دی دوستانو زه دا ټیم کې د پیښور علاقې د مسجد ټاون ورته وی دلته موجودی ما د شاپور تانې په حدود کې یو ډیره بد پیښه شوې ده چې دا دواړه فریقینو ترمنځ یو ډیره معمولی تنازع چې یو حالت ته د دوی خپل رشتہداري کې مرضی د دوی خپلوان هم دي ویل کېږي داسې چې هغه چرته دویم واده کړو په هغه باندې څه اعتراضات او چې مطلب آیا دا رشتہ خدا یا خنه ده هر کور کې زمونږ میندې زمونږ خويندې زمونږ لونی دا شته او هر زمونږ پښتانه په دې خبره باندې پوهیږي چې مطلب زما کور چې دا په یو کور والا آبادی یا په دوه باندې یا په بل باندې زمونږ خوخي ناخوخي دا هر څه شته مونږ ته الله تعالی یو شعور هم کړی دی چې مطلب د دینه پسته با یو خزا د بل سره څنګه جون تیری یقینا دا خزي ډیر زیات فیس کولې شي او دا مشکلات راځي خو بد مرګه په خپدي کې دا راغلي دا چې ظاهر ده د کی پولیس والا هم انوال شو پتانه کې یو بل سره 107 شو راضینامه شو سمي چې کم قتل شوی د دې کورنۍ د دې دغه یو عبد الصمد د دې کورنۍ یو ډیر خپل ځوان یو ډیر چراغ د دې کور په آبادو یقینا د دې دا کورنۍ د هغه په دې مرګ باندې ډیر زیات په خپګان کې ده دا واقعي څنګه را پیښ شوی و دا وجوهات د مرګ سره جوړ شو هلته د دومره زیات ډزې وشوي دا کورنۍ ډیره زیات په خپګان کې ده دیو سره به تفصیلا خبرې کوو چې عبد الصمد الته ولې د ډزو ښکار شو عبد الصمد چې کوم دی زما وراره موږ دیو سره دا رشتہ لیکت سره ډیر په مینه باندې کړی و او دې کې خاص د عبد الصمد ډیر لاس ولې چې دغه د سویل او د لیکت ډیر نږدې مرګره لیکن د بد پس یو شول چې دی الګ چرته بل جنې سره نکاح تړلې و څو وخت چې د دې ماشوم پیدا شول کور ته دی بیا د بل خزر واستله چې راي واستله بس د دې کور کې د کړپ کړپ رااله دی کې څه خبرو باندې د ماشومان په جنگ باندې لګون ته کې معمولی کړپ کړپ رااله چې هغه به د شاپور تانه واله دی کې د اصغرم بوتلو او د زما د رور د دیم بوتلو او دې سره غبل غ لیونه غون ته کې زوی دی هغه بوتلو شیراز چې زه شاپور تانی ولا ته ورغلم چې مې کتل هغه ټول د زما کسانې بند کړو دیو بار ګرځېدل هغه ما ورته ویل مليار دا تاسو خو دم سکه راوستي دی وای دا خو من خبر نه چې موږ سکه راوستي دي خپل هغه مرزا چې کم دی یو ګلوالا دی خنومي دی هغه ویل چې ما ته پته نشته سکه راوستي دي نو مل چې ته سړی دی بند کړی ته سکه مې راوستي دي لیکن زه خیر دی به روټي موټي خوړله چې بس هغه نو روسه به دی وروتل دې ته ویل چې تاسو نه غدي کټنه راکې او بس سبا بیا راشي به دې کې دا جرګه کې نسله د شپې دغه په کور کې د سبحان سے په کور کې او مومن اجي دې ماته ویل چې د چل چې سب د خپل کسانو ذمہ وار شم او ته به د خپل ورورونو ذمہ وار شي دا صحیح ده چې کې نسلو د شپه بیا مورتل چیر مومن اجي د چل چې سبب موږ راشو سبب ضمانتونه خپل کو او بیا به تاسو راکینو جرګه به موږ تر دا وړغونته کې خبره ده ته یار ته زمونږ خپل ته نه ګوري او ته به موږ دغه نه کې خیر دې دا ماته ویلي چې نه یو سره به وسلې نه به تاسو سره وسلې تاسو هم تشرا شي هم تشرا شي چې موږ برغلو ته بس دنه چې ورننو تلو دی یو شل کسان د چمن کې ناسو د ګردنې تړلې یو شل 15 کسان د کمرونه وروتل ما دې لیکت لغه وکړ لیکت ما خبره اوري شاید لیکت ما غږ وکړ چې لیکت دا درې جوړ کړی دا سدي دې ماته ویل چې د خلکو خپل بدی ده او دا خپل بدی کړل چې خپل بدی نه نور په پکې موقع ته خې ما دي خپل لکانو ته سو کتل د مالکان پاسې دل چیرې بس کینونه د ځای خطرناک دي دي کې چې زموږ پاسې دل سمي زموږ په دې الګ باندې په بلال باندې گزار وکړ چې گزار وکړ په دې گزار کې بس ډزش ولې دا چې کم دی سویل ویشتل او انعام چې کم دی کاری دا ویشتل او سویل چې کم دی هغه سمد ویشتل سمد په حق ورسید مړ شول زمونږ سی سی پی صاحب نه او اس پی اپریشن نه
دې نه موږ درخواست کوو، سوال ورته کوو چې موږ ډېر مظلومه خلک یو، زموږ پوښتنه په دې علاقه کې تاسو وکړئ. حاجي صاحب دا راته ووایه دا پیښه چې راتله د دې نه مخکې د دې واده په باره کې تاسو ته څومره وخت علم وشو او په هغې نه مخکې د دوی منځ کې چې تله تاڼۍ له تاسو تلئ بیا هلته 107 وشوې د دې نه مخکې څه هغې موغې خبرې اترې څه خپلو کې تو تکرار یا څه شوی دی؟ نه جي داسې خاص خبره پکې نه وه، داسې خاص خبره نه وه، صرف دغه وړو په سر باندې او وړو ته یو بل ته به یې کنځلې کړي او وړو یو بل ته کنځلې کړي، لیکن دې ټوپکې تمانچې راوړې د دوی کور مخې ته یې ډزولې، د هغې د مخې له ویډیوګانې شوي دي، ټوپکې تمانچې دي روښکلې وې هغې ډزولې. بیا زما د وراره ورغله چېرته زموږ ستاسو منځ کې څه داسې خبره راغلې ده چې تاسو زموږ کور مخې ته راځئ دروازې هم په لته وښئ، زموږ کور مخې ته یو وارې نه 4-5 وارې تاسو ټوپکې راوړلې، زموږ ستاسو منځ کې څه خبره ده؟ لیکن د دوی موږ ته داسې یو پروګرام جوړ شوی و چې یاره زه یې وجلمه دی یې وجل بل یې وجل، د دې پروګرام داسې و. ولې چې زه خپلوالۍ کې چې څوک چاته ننوځي خپل باندې ډز نه کوي، ولې به یې کوي؟ دا ټول یو پروګرام دی موږ له جوړ کړی، موږ ته یو غټ ګیم یې جوړ کړی، لیکن زما ګیله د چا نه ده؟ زما د کوم چې د جرګمارو نه زما ګیله ده، فضلي سبحان صاحب نه او د منجي نه زما سخته ګیله ده چې زه ته په اعتبار کې بوتلم، زه دې ورته چې بند کړم هغه دې راخوشي کړي. او دویمه مې د شاپور تاڼې نه ګیله ده چې زه دې ورته بندیوان کړم، دا په تاڼه کې دیو داسې دغه واک کول، پلار او زامن پکې ټول ګرځېدل او انعام پولیسوالا دی هغه به تله هغه تاڼېدار سره به کله روټۍ خوړل او کله به ورباندې لاس اچول او کله به ورته زورونه ورکول. کاکا د عبدالصمد په ژوند راسره خبرې وکړي او ستا زوی او ستا ملاتړو او رشتهدارانې خو دا خلک د ښې ورځې دپاره کوي یا چې زما ښې وشي او زمونږ د اکام قبیله ډېره غټه شي، ظاهره د هغې نه مخکې خلک ډېر زیات چانبین کوي. یا صمد سره دې څومره خوارانې کړې وې د ژوند په جوړولو؟ صمد تقریبا 8 کاله خپل نیکر تېر کړو او ته ډېر ګرانه او بیا تقریبا 33 کاله موږ سره یو ځای تېر کړو. صمد زما ډېر ښه زوی و، موږ د کور ملاتړ و، ما ټول بچي په دا آباد و. صمد موږ سره ډېر ښایسته ژوند تېر کړو، ډېر ښایسته په دغه عمر چې کومه ورځ باندې لګېدو ټول په دې جرګه کې د منډې وکړلې او ټوله جرګه ترې خوشحاله وه. او داسې یو اعتبار یې موږ له راکړو چې دا صمد هلته و موږ یې حوالات کې بند کړو او چې کله یې حوالات نه رابار کړو دا د ډي ایس پي ارشد په حکم باندې دا انعام داسې ګنمین دی ګنر دی کار څه دی دا د هغه په وینا باندې موږ یې بند کړلو او موږ یې ټول سلاسل کې بند کړو چې څه وخت موږ رابار شو نو حاجي مومن د ده تره زوی دی د لیاقت او حاجي سبحان د کوم ځای کې چې دا اجره ده او کوم ځای کې دا واقعه وشوه ده په موږ باندې هلته ډزې وکړلې. ډزو کې زما دا یو زوی زخمی شو او یو وفات شو. لکه دا چې څه وخت وفات لا نه و زخمي حالات کې موږ ګاډي کې واچولو په هغه ګاډي باندې موږ ډزې وشوه ګاډي شیشې ټولې چوره کړلې لکه هغه کې مطلع بچ کړو او ټایم پکې زموږ ډېر زیات ضایع کړو په هغه ځای کې ټول چې موږ په بدل ولاړو هغه هلک زخمي حالت کې ورسوو په هغه حالت کې د هغې نه ډېره زیاته وینه لاړه او هغې د وجې نه دا وفات شو. کاکا دا راته ووایه د زمونږ پښتو معاشره کې خو چې مونږ کله چا سره خیخي کوو چا له رشتې ورکوو مطلب زونګې خو داسې شي چې لکه دا زوی وي په مثال دویم که د چا خپل بچی نه وي او خپله لور وله ورکړي خو زوی په مثال شي بیا څنګه دا ستا هم د دې زوی دا قاتل ځان جوړ شوه؟ دا ما چې دا لور ورکړه دې تقریبا 4 کاله وشو نو دا هلک چې کومه ورځ باندې کوژدن وشوله نو دې هلک په ځان باندې ګریوانه مشلولو دې ټیک ټاکره ده نوم یې نه راځي خو ویډیوګانې شته ما سره او هغې په ځان جامې مشلولې هغې نه پس بیا موږ بیا هم پروا نه ساتله موږ ځه ورم کړه دا زموږ زوم دی او زموږ یو ښه لارې ته تلو نو دې هلک دا 2 کاله خو د ښه زندګي ترګه 2 کاله نه پس کومه د جنۍ سره دې یارانه شروع کړه ده پې ډېر بد حل شروع کړی بیا 15 میاشتې مخکې دې جنۍ سره پټه نکاح وتړله د روژې نه یو روژه کې یا روژې نه یو ورځ مخکې دا بیا د کور نه ووتلو پلار سره جګړه وکړه چې دا جنۍ سره یې ولې نکاح وتړله دې کور نه وشړلو پلار ووو بیا 15 میاشتې بار بیا زه ورغلم چې زه خیر د هلک راوله هغه یو ښځه دی دویمه ښځه خلک درېم کوي زموږ معاشره اجازت ورکوي اسلام هم اجازت ورکوي دا لکه بیا زما په وینا راوستلو چې راولو بیا ما ته ویل راشه دی په خوله کړو د دوی مشر ورور وو ما لږه دا ستاسو کار ستا ورور تاسو په خوله کې زما ته ځان بدې ښکاري چې زه یم چې ته راشه زه بیا هم هغې نه پس ورغلم به دا ټول سره په خوله شولو کېناستله په دې جنۍ باندې بیا ټس و مار او ظلم دا شروع کړلو نو بیا ماشومان په سره لږ شور غوندې وشولو هغې د پاسه موږ باندې ټوپکې راوړلې کور کې زنانه وې موږ نه وو هغه باندې بلوټونه او بد حل کنځلې منځلې ویډیو هم شته دی
وایم وکړلو. اصغر تاسو هم هغه ځای کې موقع کې موجود وئ، زخمی شوي وئ. اول چې ننوتو ورته څه حال و، بیا ډزې وشوې، ته هم پکې زخمی شوې، دا راته تفصیلا بیان کړه. ستاسو ډېره مننه. موږ چې ننوتو بس एकदम ګزارونه شو او وسله هغوی ډېره زیاته راوړې وه. موږ هېڅ هم نه وو، زه وم ورور مې و، والد صاحب محترم یو، एकदम ډزې شوې. زه په دې خپه ولګېدم 2 ډزه، ورور مې په دغه ځای ولګېدلو او موږ سره چې کوم د انصافي وشوه، موږ سره جرګې والو کا مومند جي او فضل سبحان موږ سره وکړه. موږ یې په دوکر وغوښتلو، موږ سره ډېر زیاتې وکړو. صمد خو ستاسو زونګې وه، ستا لور ورته ناسته وه، څه وایې د هغه په دې دغه کې چې دا ستا بسم الله الرحمن الرحیم. پیل او احمد خان نجي زما د تور دویم دی او بل اوښې مې دی، خپله خور مې واده. بل دا صمد چې کوم ورکوټ یو، موږ ډېر زیات وی کړی و ځان سره او شپږ اته کال یې موږ سره تېر کړو، ډېر ښه. بیا چې کوم دی غټ شو، بیا لاړه دلته، بیا سعودي له لاړو. سعودي نه چې پس راغی، بیا دې موږ نه رشته وغوښته، موږ ښه په دغه ورکړه رشته. نو صمد لکه موږ له ډېر ګران نو بس څه داسې ظلم غونته وشو، موږ خپل انصاف غواړو. څه مطالبه کوئ؟ مطالبه خو دا کوو چې دا کوم مجرم هغه دي چې دا زر تر زره ګرفتار شي. کتونکو تاسو دا متاثره فیملی واورېده، یقینا بار بار مونږ په دې خپلو ریپورټونو کې یا په دې معاشرې ته دا ښودنه کوو چې مونږ خلک خپل هر څه ټولې مسلې، مذاکرات، جرګه، ننګ، پښتو، هر څه شاته ولوه او مونږ ویو چې آیا دا فیصله چې دی دا په دې ډز باندې کېږي. خو لکه دا فیصلې په دې ډز باندې کېدو دا نه دي. یقینا زمونږ په دې پښتو معاشره کې د جرګې یو ډېر غټ اعلی مقام دی، دوی کې خو مرګ هم شوی دی، خو د جرګې ممبرانو هم یو ګیله ده. ګیله هغه دا کوي چې لکه زه تا راوستم، خپلې حجرې ته دې راوستم. زمونږ په حجرو کې خو ډېرې ښه فیصلې کېږي، د یو بل د حیا او د عزت فیصلې کېږي. الله تعالی چې دا کومې دا رشتې مونږ ته جوړې کړي دي، دا د دې دپاره جوړ کړي چې مونږ د یو بل ملاتړ شو، د یو بل په حیا باندې به خوږېږو. خو د بده مرګه داسې دي چې کله زمونږ خپل خواهشات دي، مطلب مونږ ودونه هم لرو، مونږ سره عیاشي هم زمونږ ژوند څخه غواړي چې مونږ مزې هم وکړو، خو داسې نه کوو چې لکه د بل ژوند لپاره خیال نه ساتو. انسانیت هم یو شیز دی چې مطلب ته د بل د ژوند د حیا به ډېر زیات خیال ساتي. الله تعالی دې زمونږ په حال باندې دیو ته دې هغه انصاف دی غواړي، د پولیس د چارواکو نه دی مطالبه کوي چې هغه ملزمان دي فوري طور باندې گرفتار شي او بیا دې یو بل ته مخامخ کړي چې دیو ته هغه انصاف ملو شي. کدا انصاف چری نه ملاويږي، ظاهر خبره ده دا دوه خاندانونه به سبب د بدې ښکار کیږي او نوې نسل ځوان به روچتيږي او په دې کې به مرګ جوړ لکېږي. زمونږ د معاشره به نورم بده ثابتېږي. الله دې تاسو ته خیر کړي، الله دې زمونږ ته او زمونږ ټول حال احوال ته خدای خیر پېښ کړي. تاسو د کیمرمنو ډېره مننه، تاسو موږ تکلیف وکړو، خپل وخت ضایع کړ. تاسو ته ډېر شکریه ده کوم. ډېر مهرباني.